یا بعض زنانو دا خبره چې مونږ زنانه ډېر کمزور مخلوق یو، که چېرته سړی وی نه په میراث کې خبره ته سړی ډېره میلاوېدی کنه په دې نه به کې منه راله، یا یو سړی دا ارمان وکړي دا به کوم دنده نه ګوري. ارمان چې دا یره چې الله دا شراب نه وی حرام کړی، د دې ارمانونه مه کوه چې الله حرام کړی خو بس بیا منی چې دا حرام دی خبرې مه کوه. دغشان علما دلته دا خبره هم ذکر کوي چې یو سړی دی الله سړی پیدا کړی دی او دې ارمان کوي چې دی څه وی دی ښځه وی، او یو ښځه دا ارمان کوي چې دا څه وی سړی وی. زمونږ دغه غرونه دا کوم چې اجلاګان دي دا نصیحت هغوی ته خاص نصیحت دی. اجرا ګورې په دوه قسمه یي، یو هغه اجرا چې هغه اصلي اجرا یي، اصلي اجرا هغه دی چې هغه سره اصلي اجرا هغه چې هغه سره د میچازو د آله په څه شي چې میچازې کوي د دوی د ښځې و سره وي د سړي و سره وي، خو په دې کې په یو باندې میچازې کېږي په بل نه کېږي، کوم چې میچازې کېږي د دقه دی. خدا نن سبا چې کوم دی غالباً دا هلکان دي خو شوق دی چې مونږ څه وی جنکۍ وی نور دا دی هلکان، نو کوشش دا کوي چې د سړیتوب چې کوم علامات دي هغه ختم کړي، دا میکپ یې او د ښځو دا جامې او ځان د هغوی په شان نرم نرم کړي او د هغوی په شان خبرې. او زما دوی ته دا نصیحت دی چې ګوره دا د ګناه کار دی، الله ته نارینه پیدا کړی ته ځې ځن زنانو کې اچې. دویمه مسله د دوی د لاسه فحاشي خورېږي، موږ به یو سړی باندې رد وکړو هله که ډمې دي راوستې دي ورې دي راوستې دي هغه سر ټیټ ونیسي بس غلطي ده شوې. که چېرې دوی باره کې وته نه وي دا خو هلکان دي، هلکان هم راوستې نه، فحاشي چې د دوی د لاسه څومره خورېږي کېدای شي په دې باندې که چېرته زما د بیانونه دغه کسانو ته ورسېږي به خفه هم شي، خو د دوی د لاسه چې فحاشي څومره خورېږي دومره یې زنانو د لاسه نه خورېږي. ځکه چې دی نو نه په سړو کې حساب دی او نه په ښځو کې، خو اکثر د ښځو سره ناستي ګورې نو دا خو سړی دی څنګه د ښځو سره ناستې، خو د سړو سره چې ناستي یو ښځه ده نو هر طرف ته دوی فساد جوړوي هر طرف ته ورانی کوي. نو دا قسمه کارونه دا د ګناه کار دی، دې نه توبه ویسته پکار دي. دوی ته نصیحت دا دی چې ته سړی د سړو ژوند تېروه څنګه د ښځو په شان چلونه کوي. او دا مسله به فایدې دپاره ذکر کړو، د عوامو دا مشهور کړي دي وایي اجلا چې مړ شي جنازه به پې جنازه به پې نه کوي، واده له به راولي ګډاله که نه واده له به راولي خو جنازه دا به نه کوي. دا ناشنا فیصلې دي د عوامو په ځای د کوم ځینې زده کړي جنازه به ولا نه کوي خو دومره نه چې ګډاله به راولي. دا څه ویلي چې دې باندې به جنازه نه کوي، مسلمان خو دی که نه، خو دومره دی چې مسلمان ګناهګار مسلمان دی. ها که چېرته یو عالم یو مشر سړی په مسلمانانو کې جنازه ونه کړي چې دا نور خلک ته عبرت واخلي چې سبا له بل څوک دا کار نه کوي صحیح ده، خو عام مسلمانانو ته دیسې ویل دیسې، خو دا خبره په دې عوامو کې مشهوره خو د رضان نه لګیا دي کوي، دې به څه دلیل نشتي چې په اجلا باندې به جنازه نه کوي. او ما دغه شان د یو دغه خبره اورېده هم دغه قیسې به یې کولې به یې چې د توبه ویستو یو تبلیغ مبلغ کې به ګرځېدو هلته زموږ ملک کې خو مزید توبه وباسي یو سبا له بیا بیانونه هم کوي یا هغه هم بیان کوو، ما هغه بیان په خپله به اورېد نو دغه خپلې پارټۍ والا ته ناست هغو ته یې بیان کوو. نو هغو ته وایي چې یو سړی په لاره روان و یو اجرا یې اوچت کړی و مړ و هغه وړو قبر ته وو چې دی خوم او جنازې ولا وکړو یوازې یک یوازې هیڅوک ورسره نه و. نو بیا یو کس راغی هغه ته اکدم د هغه مخې ته ودرې هغه ویرې چې څه چې وایي دا تا اجلا راوچت کړی و، هغه وایي چې ما اجلا راوچت کړی.
وی هغه ویل کسه چې دا خو ما د ګناه کار وکړ چې اجلام یې راوچت کړی چې دا ګوره څوک راغی وی وی چې زه د الله له طرف نه راغلی یم تا دا اجلا راوچت کړی دی دومره تا کې انسانیت و دومره تا کې سړیتوب و الله دې داسې وبخې دی هغه نورو سره په جلا شي ټول نو دا خبره پته نه شي چې د عوامو هو عوام ګوره هسې خبره نه کوي دا بار بار زه یم چې د څه نه څه ځای کې اورېدلي اگر کا اوریدلی ہم دا خو پا دیس دلیل نشتی اجلا چی دے مسلمان خود دے کنا نو پا دبانی با جنازہ اگر با خبا قیده کی گی دوی تا با دعوت ورکڑے کی گی دوی تا با نصیحت کی گی آو دیسی پا محلہ کی پا علاقو کی دیسی پری خودنی دی پا کار چیزی تا گرز اخپل مزید کوا تا گرز دلتا تا گرنا دا علاقو را نی فساد جوڑی خصوصا دا زوانان لکان دی زوانان لکان لیکن چیز دوی شہوت تا دوی پا کانٹرول کی نہیں نو دوی تا دیر فساد جوڑی گی یا اکثر دی سوشی چیز زنانو سر شامل شید زنانو پا سب کی نو پا غو کی اورا نہیں جوڑی نو دیر احتیاط پا کار دے پا دے مسئلو کی نو مائی چیز دا پا کم دن نرالو خواہ پا دی که علماء دام دن نرالو چی یو سڑے دے اللہ پیدا کڑے سڑے دے او دے لباس او اختا در چا پشن ساتی در زنانو پشن نو سڑے سڑے دے زنانا زنانا دا پا دی که دام رالو چی زنانا دا او عادتو نا رچا کئی در سڑو حدیث کی رضی لعن اللہ المتشبہین من الرجال بالنساء ومن النساء بالرجال والمتشبہات من النساء بالرجال دا اللہ لعنت پا غی سڑو چی سڑی دی چلونا دا خزو کئی او خزی دی چلونا دا سڑو کئی نو دا لندی تنگی جامی او دا کاغو اگر لسون نیو دی زوانانو پوری او دا نرے نرے خبری او دا نرمی نرمی خبری او کلا یو شن کو گوگروانی او کلا بل شن روانی دا پا لکانو پوری خوان نکی او ننسا با لکان دا طرف تروان دی ناوی اختی سونده با دسی کو گرانوالی دیسی اما دیسی نرے سونده با پا دیستر گراوستی تاثر چی خبری که اگر بوی روی کتا برا اگر جنکو چلو نی که چاہتا تو نوی چی دا لکتا نو فرق کول گرائنی دقشن اگو پشن نرمی نرمی خبری و اگو پشن پستی پستی خبری زکر دا عمر ابن خطاب ردن پا زمانه کی یو روانو ادا لیسی کوک کڑو دا ملیم کگا کڑی وان دیسی تو آغال چی دا شان راگی دا شتی ولو و سمجھ لیو نیم کو نیخ زوی اگو تی امیر ممینین زنی شمت لینی یعنی زدی سی یما دویم گزاری ولی بل ورکو نیر شوی آقای امیر المومنین زمان پا خپل وسکی نده که زمان خپل وسکی ما دیسی نکوه دریم گزاری بود ورکو خو آقای ولی زرد خلاص ورکو بلکل نیغ روان جتا تا چلو خیر بود تا تزمونت پا مدینه کلی دا چلو نشورو کلی دا لکان اورانه اکو گو گرزی انو الکان سری الکان دی نو دیکی دن مسئلہ اہم رالا گیر خریل دا تشبیح دا سسر زنانو سر گورا اللہ دا سڑے پیدا کرے دے دیسی لک زیگ دے زیگ نو پس لی پوری سا خون کئی دا زیگوالے پوری خون کئی او دا زنانے دیسی پستا پیدا کرے دا پا مخ بانی دا غی ویختا نئی پا جیسم بانی دا غی ویختا نئی سرمن دا غی نرمی سرمن دا غی سپی نئی خبری دا غیر دیسی نازمینی خبری کئی دا غیر تلا دا غیر تلا خواهی بر خون کئی نو سڑی پوری چی سمرا زیگی دا خون کئی دا پوری گیرا دا پوری برید دا پوری سخت جسم دا پوری سخت بدن دا پوری دا سڑی تو کارونا دا پا دا پوری خون کئی او بیا سبحان اللہ اللہ پا دوی که دیسی دغا چولا دے چی دا دی سڑی دغه عادتون خوختی پا خزه که کم چی پایی که اللہ چولی او اغا پا دکی نیشتی دا تا یو فایده زکر کن دا سری هاگ سخ وقتی پا خزه که چی دا دسرا نیشتی او دا خزی پا سری که هاگ سخ وقتی جاگه دا خزی سرا نیشتی نا دا خزی هم هاگ سرای خوخی چی پا فطرت برابره یو خو هاگ چی فطرت گر ورد شوی عام چی پا فطرت بانی خزی دا غی دا خوخی چی دا سری دی سی سڑی دی گیرائی سڑی دی دی سی نرم نرم نئی اگی دی سڑی خوخی غیرتی خواهنی خوخی او زکا دی نجدی ورزو کی
یو پروگرامو شو انگریزانو ملکونو کې او سب باز مسلمانانو لکانو چاگه پینزش پکا لکانو اگوی بدا تپوسونه کول د زنانو نه معلومات به کول دا غیر پاره پورا ورقی او دار سه تقسیمول با بخلکو کی نو آخری اگوی دا نتیجه رو ویستا چی دا انگریزانو با ملکونو که پینزه و یا یشپک و یا فیصد زنانه گیرو والا سلی خواخه خدا گوره بیدین کافری دا دا اگوی سوچت دا دقا سلیریش یا دیریش پیسلوی چیزمونگ پشانی آقا مخواخت خود دلی نورو ویزمونگ دیست سلی خواخی چیز آقا پا مخبانی گیره نو چی بیا مؤمنی خزی نو دقشان سلی ده دا سلی چی ده دا خزی پا مخبانی گیره خواخی نه نه خواخ سبحان اللہ کچر تا خزی گیره پری خودا خزی چی گیره پری خودا نو سڑے با اس روادو کی نکی با اس روادا اولی وی دیکھ مڑا لکھو رسم سڑے دی سدے او چلا گیر دیری کی بیولی دیزی کی من غلیشو سری پا دیزی کی من خزی تا قاریگو چلا درکو سم سڑے دی نو دا خزی گیر را خطا عیب دے کن فائدہ دا عیب دے دا سسیپت خونه دی اللہ دا زم باز زمون دا خلقوی چلا عمر زیاد چی اگر پیسو دکی رو خوشی ویداز برگده دیتا ویس سب موائی پیتا قسری تا دعاو که اللہ جو پتا من دیز برگ وارد نیخ وقتی دا زیاد پارا دا غز برگ چی گیره ای تو دا چی پسرو کی گیره نیجو دیم از برگی نا زکر چی خزو کی چی گیره نو خد از برگ دا او چی پسرو کی گیره نیجو دیم از برگی من خبر دا کهو چه سری که کم عاداتی اغا دا سرو پوری خواستی خزو که چه کم دی اغا اغوی پوری خواستی زن ساتی رونو تزمون دا نصیت تی زن ساتی دا هر اغا عادت نا چه اغا دا زنانو خاص عادت تی دا اغوی پشن لباس مکوی اغوی پشن ویختا اغشن خبری اغشن تگراتگ اغشن امیلونو اغشن سنگارونو سبحان اللہ پا دا سی وقت کیو منگا چی تورشی کن دکان تا دکان توری زنانو دا میکپی که خرسی توری ابا میکپ پکا کم یو جی دا لکانو که دا خزو دا باوی کم میکپ تغواری خزا دا نو پا دیکی دن طول دا داخل شو لرجال نصیب من مکتسبو دا پارا دا سلو برخدا دا غسن چیغوی کری دی وَلِلنِّسَاءِ نَصِيبٌ مِّمَّا اكْتَسَبْنَ او دا زنانو دا پارا برخدا دا غسن چاوی کردی وَاسْأَلُوا اللَّهَ مِن فَضْلِهِ اَوْوَالِي دَا لَانَ دَ مِهْرَبَانِ دَا غَنَا اِنَّ اللَّهَ كَانَ بِكُلِّ شَيْءٍ عَلِيمًا یقیناً اللہ بارشی باندی پوہ دے لرجال نصیب یعنی سڑی چی کم کسب کئی دا غیب رخ بورت ملاوی گی نو دا سڑو کسب زیاد تے نفقے پا غاڑ دا مسئلی ورد دیری دی نو پا میراس کی ایسا زیادہ تا لرجال نصیب و مکتسب ازانو کم دا نصیب نو قسمتی کم میراس چی غیب قسمت رسی دلی اغم کم دی یا دلتا مطلب داده چه هر انسان تا با آغا سمی لوی گی پا آخرت کی چی سیک کردی سلو چی کم محنت کرده او با تو می لوی خزو چی کم کرده با تو می لوی سبحان اللہ ناشنا خبر اللہ واسأل اللہ من فضله اے انسانا اے مسلمانا دیبلتا ما پس خیگا دا اللہ نو غاڑا دا اللہ نو غاڑا ویا اللہ دا خپل مہربانی نمال براکا کرد خودیزی کی سوی وَسْأَلُ اللَّهَ مِن فَضْلِهِ یا اللہ مَالَ رَاكَ دَخْبَ الْفَضَلْنَا دا مِن دا تبعید دا پارا دا یعنی باز فضل پا موکا دیسی اولی چی وَسْأَلُ اللَّهَ فَضْلَهُ دا اللہ طول فضلو گوارا ولی باز پا دبانی خن رائز یو جوابی دارے باز پا دبانی خن رائز دا دین واضح جواب بلاغا او سیده دا اللہ فضل خود دیر دی سی سب ملائی خو مگوی دا اللہ طول فضل ولی نگواری چی سی سب واری طول حق دار ندی
یدی الله به خطوی کم کم ها چی داده سر خایی کم حق ده آخو صحیحشو آخو اولنی نقطه بیان شو چی بعض کارونه دی انسان دا پاره دی خیر گنی و حق شر ده خود دین واضح جواب آقا داده چی بعض فضل پا دی بنده بانی و مهربانی آقا با پاخرت کی گی نو با دنیا کی پورا نیشن ملاره دی پوشوی کنه دا اللہ فضل و رحم خو پاخرت کی دیر دی کنه حدیث کی در ازیدی تغوک کی دی ناشنا حدیث اللہ دا رحم پیدا کو سو درجی سل درجی پا دی سلو کی یو درجی دنیا ترا کو ذکر سبحان اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم دی یوی دلاسا دا ساروی دا دیو بل سر محبت کی دا انسانان دیو بل سر محبت کی دا مور دی بچی من سمر مینہ دا پلار بلی بچی دا طول پا دا یو درجی کی دی یو کم سل درجی اللہ دا زن سر ساتری دا قیامت تا پارا یو کم سل درجی رحم دا اللہ ساتری قیامت تا ورزی دا پارا سنگ ناشنا مہربانی با پاگا ورز دا اللہ ہی اللہ دی بکی منتم نصیب ہوئی سراکی پاگا ورز بدا اللہ دا رحمتون سمرا وری اخو پاگا ورز بدا اللہ دا غیب پاکس بانی دا اللہ غزب بمدیری دا حدیث کلا دی کن اوگا دا حدیث تی خلق چلی پیغمبرانو پسی ورشینو طول با خبال اوزر بیانی که و دا بوئی چا اللہ نن دمرا پا غزب کی دی چی نمخ کی چلی دمرا غزب کرا غلی دا و نبا دمرا راش یری کی تی نو وسأل اللہ من فضلی طول فضل پا دی ذکر نکو زکر چی باز فضل دا سب پوری خاص تی آخیرت پوری خاص تی وَلِكُلِّن جَعَلْنَا مَوَالِي او دا هر یو کس دا پارا گرز ولیدی منگ وارسان مما ترک الوالدان والاقربون دا غمالا چی پریخی مورا و پلارا و خپلوانو والذین عقدت ایمانکم او اگر کسان چی تلری دی قسمون استاسو دا غوی سرا فآتوهم نصیبهم نور كيدو تاب رخاد دوي إن الله كان على كل شيء شهيدا يقينا الله دي بارشي باندي قوا دو مسألة بياني شوي أولاني مسألة دادا الله خبر وركو چي من ده هر چا ده پارا سره ده كخز ده وارسان مقرر کري خدا وارسانو تبسمي لأيوي آغا مال چی کم پاتی شوی دے دا دغا مڑی نا نا اللہ وی دا باغوی ترسی مستحقی نشتی دویما مسئلہ پا دیزی که دا بیان شوا چی مخ کی داوا من دا مسئلہ مخ کی بیان کرد و پرونو چی مخ کی دا جاہلیت پا زمانہ کم داوا دا اسلام نا مخ کی چی یو سڑی با بلتا دا دوستی لاسور کو او قسم بیو کو چی زما استا خا او بدا ہر سب شریک زما جونستا جونستا جون زما زمان مرکستا مرکستا مرک زمان زمان عزتستا استا آغا زمان او دیسی نو میراس کی بم دتو عیسی ملاوی دا نو کل چی اسلام راغی نو دا خبر پر اخپل زیبانی و ساتل چی آوز سیده دا سیده دا غیر بعد اسلام بیا دا مسئلہ منسوخ کرد او دا دی تفصیل برازی انشاءاللہ پر سورت الانفال کی نو دا عقد منسوخ شو یو ملگری ستا ملگرتیا ساتی داد علماء وی کدہ آیت منسوخم شو خود دی مسئلی استحباب پاتی شو استحباب سا مطلب شو یعنی سن سوال اور کا ملگرے دی ستا یو ملگرے دی ستا سر دیر خملگرتیا وا دیر مندی دیر سختی تا سر تیری کری دی تا سر پارزی کے ولانو او تا مر شو نو ستا بچو لے ستا وارسانو لے پکار دی جستا دی ملگری لے سنسا سنسا ورکی دا استحباب دے استحباب دا لازم نا خو مخ کی دا اسلام پاولا کی سوا اسلام پاولا کی دا مسئلہ لازم ہوا این دا ملگری بمی سنسے دا خو دیزی کاغا منسوخ شو جنب ملگری تنے ملاوی گی الرجال قوامون على النساء نارینا مشران دی بخزو باندی
مخکې دا خبره وکړه چې د یو بل په فضایلو باندې قناعت وکړي، نو دلته وایي چې که ته قناعت ونه کړې نو د خاوند او د ښځې ګزاره به خرابه شي او خبره به جګړې ته لاړه شي. نو چې جګړې ته لاړه شي نو څه به کوې؟ علاج بیانې. لکه اوس لازم به ګوره د یو بل فضیلت دا ښځه او خاوند مني، اله به ګزاره کېږي. که ښځه دا نه مني چې سړی زمانه غوره دی او سړی زمانه زورور دی، نو بیا به ښځه ګزاره وکړي؟ د سړي څه نه کېږي، خبره جګړې ته رسي. د خاوند مقام ډیر دی، دا ښځه په ډیرو ځایونو کې صبر د خاوند ته د دې د لاسه کوي چې مقام یې څه دی، مقام یې ډیر دی. خو که دا مقام وله نه مني، نو بیا به ژوند یو ځای تیر نه شي. مخکې مسله د نکاح بیان شوه که نه؟ نکاح مسله مخکې تیره شوه. اوس په ښځه باندې د سړي هغه مقام بیانوي چې د سړي مقام اوچت دی. بعض علما دا خبره ذکر کوي چې د دې آیت شان نزول دا دی، یو روایت دی کې ذکر کوي، اگر که سند کې څه کلام شتي چې یو انصاري صحابي سعد بن الربيع رضی الله عنه، او د ده ښځه د هغې نوم حبیبه رضی الله عنها، نو هغې د حبیبي د ده څه خبره ونه منله، نو سپېړه ولول کړه، نو هغې د ځان سره خپل پلار راوستو د رسول صاحب مجلس ته راغله. د دغه ښځه حبیبه وی، یا رسول الله زه خپل خاوند په سپېړه والم، نو رسول صلی الله علیه وسلم امر وکړو چې د سعد نه د دې مطابق قصاص ته واغستی شي. نو د دې جنې پلار او د دې جنې ورور دوی روان شو چې دغه نه بدل واخ. بیا ورته رسول صلی الله علیه وسلم امر وکړو چې دې خورا شیرې ولا کسان چرته لاړ، او چې لاړو یا رسول الله سي چلو ویده د جبریل السلام راغله او هغه ایتونه نازل کړو. اغه ایتونو کې دا مسله ده چې او خاوند ته حق شتي چې د ادب د پاره کله نه کله خزه وي په بعضو حالاتو کې، نو په دې به قصاص نه اغېستل کېږي. نو دلته به دا مسله بیان کړو. مخکې ما دا مسله تفصیلا ذکر کړې ده، د سورة البقره کې ډېر تفصیل د دې هلته تیر شوی دی. الرجال قوامون على النساء، نارینا مشران دی بخزو باندی، او کم قوم چی خزی مشرانی کردی دی پزان بانی ناغ قومون ها سا تباشیوی دی. رسول صلی اللہ علیہ وسلم وی ما افلح قوم، آغا قوم نده کامیاب شوی چی اغوی بزان بانی خزا مشران کردی. باز زینو که مشرتیا خزی تا ملاوی دیشی چی یو کار تعلق ساتی دا سسره د خزو سره. لکه مثال کور کې دنه چې کومه خرچه ده د خوراک د پخلی د دې مسله سره وړه غواړي سره وړه غواړي، په دې باندې څوک پوهیږي؟ ښځه. د کور په مسایلو دنه، د کور په سامان دیږې ته د هغې نه مشوره اخلي، دیږې ته د هغې نه تپوس کې هېڅ خبره نه. خو موږ عامه مشرتیا ذکر کوو چې عام به څوک مشري؟ سړی به مشري، ښځه نشي مشره کېدی. خولي سړي غوره دي. بما فضل الله بعضهم على بعض، والسبب د دې چې غوره والی ورکړی دی الله باز د دوی ته په بعضو نورو الله غوره کړی. وبما انفقوا من اموالهم، او په سبب د هغې چې خرج کوي دوی د خپلو مالونو نه، دې ته لاسه غوره دي. الله اکبر. اسی الله نه دی غوره کړی دا سړی. بما فضل الله بعضهم على بعض، دوی په زنانو باندې غوره دي د څه د لاسه؟ د عقل د لاسه، د تدبیر د لاسه، د خرچي د لاسه. علماو ډېرې وجې ذکر کړي دي چې ولې غوره دي. عقل، هوښیارتیا، چالاکي، عزم، شجاعت، بادري، علم، دې هر څه کې سړي سړي مخکې دي. وبما انفقوا من اموالهم، او بل چې خرچې هم کوي کنه. اوس موتا سحر وزو، ماښام وزو، مازدیګر وزو، څه کوو؟ بچو له سره وړو، رزق راوړو. ښځه ښه په ارام په کور کې ناست دی. دا سړی چې له دومره ځان ستړی کوي او د هغې لپاره مسافرۍ کوي او هر څه کوي، د دې حقدار دی چې دې څه شي؟ دې مشر شي او دې غوره شي.
نو خزه چې د کلی نه ټلیفون وکړي چې پلانې شی په کار دی بس دې سړي غریب بیا دغه هدف وي چې اوس دا شی اخیسته غواړي دا خرچه لیږل غواړي د دې دلای سره سړی غواړی بل دا چې دا سړی وي نو د کور باندې له پاسه سوری دی دا ښځه که هر څنګه ده او که هر څه ده خو چې دا خاون یي څوک ترې سو نشي او چې دا خاون دې ته لرې کو دا ښځه نه څوک عزت کوي نه څوک قدر او احترام کوي هیڅ هم نشته نو سړی زورور دی د دې یو مقام دی د محنت کوي د کوشش کوي د مصیبتونو ته سینه نیولې ده ښځه خو راغله کوم ځای کېناسته کور کې مونږ منو چې د ښځې لکه دې مطلب دا دی چې د ښځې مونږ فضیلت نه انکار کوو خو مونږ دا بیانو چې سړی ولې غواړی دی نو بهر چې څومره مصیبتونه راځي هغې ته د چا سینه مخامخ ده د سړي سینه ورته مخامخ د بچو چې څومره مصیبتونه او مسایل راځي هغې ته د سړي سینه مخامخ ده نو الله وی ځکه خو غواړی فالصالحات قانتات بس نیکی خزی تابداری وسلات دو قسم خزی ذکر کی خواه اول نیک عمل او بیا نور بد اخلاق نو ده نیکان و خزو صفات یاد ساتی فالصالحات بس نیکی خزی اغدی قانتات چی تابداری کی تابداری ده چا کی؟ خاون کی تابداری ده مشرانو کی دا په زنانه کې اوچت صفت او چې د خاون سره حق شت جب وي او خاون یو خبر وکړي نو په جواب کې دوه وي خاون یو خبر وکړي نو په جواب کې څه وي هغه ته دوه وي نو دا ښځه د سي شي تابعداره شو ته درې کې هغه څلور کې نو نه دا نه دي اوچتې زنانه دا نه دي نیکامله زنانه دا نه دي الله وایي فالصالحات قانتات تابیداری کوي د الله تابیداری کوي د پیغمبر او تابیداری کوي د چا د خاوند حافظات للغیب حفاظت کوونکي دي د مال او د ځان للغیب په غیب والی د خاوند کې بما حفظ الله په سبب دا غي چې ساتنه کړې د الله د دوی نه دا ولنی قسم زنانې دي قانتات تابعدار دي حافظات حفاظت کوونکې د څه شي د خپل ځان د اوچته زنانې ده رسول الله صلی الله علیه وسلم دې زنانې ده د جنت ګارنټي ورکړې ده چې د خاون په غیبوالي کې د خپل ځان حفاظت کوي او دا خاون عزت نه خرابوي دا په خاون سره په کټ کې خیانت نه کوي حافظات للغیب په غیب والی د خاون کې خاون نشتی په کور کې د ځان ساتي شدیری دو بیا زمونږ زنانه الحمدلله د پښتنو زنانه په کې دا غټ صفت ده الله دې موږ ساتي همیشه دربار چې هغوی د خاون قدر او احترام د خاون که په کلونو نه خو هغه د خپل ځان خیال ساتي او داسې زنانه په کشتي چې د خاوند ته ګوري بس بوډۍ شي په انتظار باندې خو څوک ورته برکتې هم نشي بل مطلب په کې دام دی حافظات حفاظت کوونکي د خاوند د مال دا ډېر کمو زنانو کې د صفت ملاوي خاون ته هغه سوي چې دغه ضرورت دي د بازي چې ته کور ته ورننه وځي ولشت په درکی پالتو شي نه ټول ټو پالتو یو د ضرورت شي نه بغیر گزاره نه کی نو بازي په کې هغه دي چې تا به راته زی وګوره پلانې ته خاونو له درو پلانې ستا حالات ته نه ګوري ته غریب تا به مجبوره کې په قرضه کولو باندې تا به مجبوره کې په دیسی کار باندې چې هغه به تاته نقصان در ورسي خو ته به پیسې راوړې ښه بعض زنانه هغه دي چې ته دلته پیسې وګټې په مشکله زر یالې د میاشتې ولېږل چې دا پنځه زره یا دېرش زره یا وی زره روپۍ دي دا کېدی دا میاشت خرچه پکې وچلوئ
دیر به مشکل در زیر رتا پیدا کرده خود در پایو ابتا که اگه دیر زر روپه ختمی که تا اگه ختمی شوی خب پس ایش ختمی شوی دی پا پالتو هم خادو بانی بازارو بانی در خوان در مال ایبازت نکل نو چه تا زنانه کمه او دا؟ در خپل زن در خوان در مال او در خپل زن خیر ساتی بعض علماء دیر ناشنا خبره کرده حافظات للغيب وإذا دي مطلب داري چه اوچتی زنانا آغا دي چه دا خواندانو پتی خبری پتی ساتی دا با کم دندان آره دی قرآن تفصیل چه سڑا که کنه ناشنا رازونا با دی که پراتی دی پا دیزی که یوازی دا علماء دیر اگدی خبری دی چه سڑا که تفصیلونا خبری رانا خلقی فائده منی وخ لگ دی منگ سر دا خواندانو پتی خبری پتی ساتا نوی دا سشوا اوچه تا مسلمانا اوچه تا مؤمنا پا دیکی دا ندیر خبری را ری یوا خواند خزی تا داوی چی پلانی یو خبر دا کم خوچا تا یو نوی نو خزا بدا خبر چا تا نکل دوی ما دا دوی پا منز کی چی کم روابط چی خاص آغا بچا تا نبیانی بلکه ده دیخ سلی ده پاره سخ و عید را غره و خزی ده پاره چی ده شپی سون کی سهری خلکو تا بیانه ده ده دین بغیرت انسان صفت ته والعیادو باللہ ایتی منگه ساتی چی ده ده شپی ده خیصر کرواله که سهروی ما ده ده چل کهو ده خیصر او خزی ده نور و خزی بمخ که لگه ویزه ما خواهن ده چل کهو سلوی دیکی سن اخسان ده زیر تبینوم یو نقصانت پکڑی تو یو زیر تبینوم ده کافی ده چی کل دی دیناری نه پا مجلس کی سپتون شروع کرو ده خپل زن چی ما خزیت دیسی ہوئی او ما خزیت دا ہوئی او ما خزیمات دا ہوئی اغیر اصر دا چلو کو دا چلو دا سری دا دوی ذهن تا بو تو خپل خزیتا وز با دوی کوشش کئی چی منگ دی خزیت سر بس تلی قرامی تجورا برسی لی بدی خزلی گیا دا وی زمان خواهن دا چلوکو وز دی زنانو ذهن لارو دی زنانا خواهن تا نچی کمی بگیده سی کمزوری ایمانونو والی اگوی با سکی کوشش بکی چی ردی سری سر رابیت جوڑا کی نقصان رخ کارشو نو دا پتو خبرو یو مطلب داده چی زنانا دا با دا خواهن پتی خبری آغا با نبیانی رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہ حدیث کہوی وی اوچت زنانا آغا دا چی تور تسوی آغی منی دا اوچت زنانا دوی ما چی ور تاو گوری نو خوشحالی گی با چی او گوری ور تسا تا کور تاور ننواتی چابی دی تاو کلا چی ور تا بخز دی نظر پری و تو زل دی باغ باغ شو خوشحالی شو چلالم دی کور تا آغی زن دوم را سنبال کری دی خاونت او باز دیسی جی توینی یو چیز ما تا چاوی جی ترا زکور تا بس بی اکثر پا دی تلیفون منی اشه تلیی راو را گیو یا پلانی وی چراش بی اوی جی دا کور تا این چرا نو جا پا بد حل پا گند کپڑو که او پا دی منی ماشوم می چازی کری دی او پا دی منی گولی اوڑی دلی دی او دل تا دیسی او آل تا دیسی او آزلی تور شو دا خزول پا کار دا چی دا خواندانو دا حق دا که دا گروه دا خواند حق دا بچا بانی پا خزا بانی چی دا بزن سنباله یاغت بلده چی نن سما دا موبیلو دا فتنی راوتی دی زمان طول دا خوین دوتا و میان دوتا دوی تا خصوصا دا نصیحت چی دا موبیلو دا فتنی راوتی دی دا شیطان هر زیت رسیدنه نو خصوصا آقا کسان چی اللہ نیری اگوی پا که هر قسم شی گوری پا دی که آغا زنانه گوری چی آغا دی انڈیا دمانی دی و انگریزان آغا قسمه قسم جامعه ورسا چول نو دا خواهن گوری و خزی دیسی اچی کور ترنو جو دا غریب سات مسلمانه پا دی قسو میسو نپوی دا دی دیزلسه شی آغا تورش نو خزی نو پا کار چی زن خساتی خواهن دراتلو دا پار و خواهن دا پار او پا دی بولا لاجر ورکی دی بارک دی روایت را غری او دقشان دا خزم دا حق دا بچا بانی و خاون چی دے بزان سنبالی دا باز
چې سره مونږ ملو شو دی جامو دمر خولی دمر خولی کړی چې ککری شوی داس په دې حال کې چې د خزي کوزي کور ته ورش بهر نراشي په بد حال مونږ دغه سره مزدوري نه مزدوري جدا مثلا مونږ عام مالی دلی یې نه اسی خبر نه کوم به چې دی ورننه چې د خولی نه اسخه بینونه د سیګریټو نسوارو پان ګټکا د شینې مینا او په بدحال ویخته په بدحال بریټ نه خزم دا خوخه ته خوخه خزم خوخه مونږ ټول مونږ نارینه مونږ ټول دا خوخه کنه خوخه په خزنانه کې دا صفت مونږ ټول خوخه د ښه زنانه هم په سړو کې دا صفت خوخه یغم د غوړي چې زما د خاون سي د سپاسو ترې د خلک کړي دا باز بدی سي چې نارینه وسره نشي کېناسته ځکه نه کړی چې که ساوینم کنه لکه ملاقات مو سره وشي چې هغه دومره په بد حالي چې زو سره هغه څو منټه په ډیر مشکله تیر کړو لکه بین بتی راځي په بد حال به ورسره سوچ کوم چې روان شم ته واپس شي لکه د دې سره به خځه سکه چې نارینه وسره گزاره نشي کولای او دا خو سرسری تعلقات دي زما د ده خو هغه زنانه به د سره سکه چې هغه د سره جوړ تعلقات دي نو په دې کې دا خبره دنده رااله واللاتي تخافون نشوزهن او هغه زنانه چې یریږئ تاسو د بد اخلاقي د هغوی نه د دویم قسم زنانه دي وایي کله چې یریږئ تاسو د دې ښځو د سنه د بد اخلاقی نه هغه زنانه چې یریږئ تاسو د بد اخلاقي د هغوی تخافون خوف ذکر کو ځکه چې ښځه یو داسې انسان دی چې ته به پې همیشه او همیشه به تیریږي داسې نه ته به چې ته فساد ونه کړي عام خاوندان په دې مسله کې یې رساتي ځکه د خوف دا ټکی راوړ یاره داسې نه زما ښځه چېرته زما غمال تبا نه کړي زما ښځه چېرته زموږ په کور کې جنګ جګړې پیدا نه کړي زما ښځه چېرته د پلانی لحاظ و دی سنه چی وونه ساتی دا غب ادبی و کی زما خز دی سنه چی تب بل سکارو کی نو دیر یری دی پزلا کی نا اللہ وی آغا خزا چی تاسو یری که دا غوی دا بداخلاقینا دا غوی اوم علاج شتی دا علاج ما تفصیلی ذکر کرده و پا کم صورت کی و سور بقره کی دلتا بے تفصیل بی آغا شان نکو فائضون نو نسیاتو کئی اغوی تا طلاق لدو مزر برا دا چی ایک دمو تا طلاق طلاق ہے وہ بیا گرزی و سلار پیدا کو چی تا خبر بیا جوڑ کو نا اللہ ویدو مذر طلاق لمر آزا یو خزد بد اخلاق دا ستا خبر نمینی ستا احترام نکی ستا دا مالی پازت نکی تی چی کرت رو والی کرت لنرازی اللہ وی فعیدوهن نسیحت پتو اولا نی مرحل نسیحت دبل چا پخلو تا نسیحت تو تا نسیحت خب دیم و نشوا وحجرون فی المضاجع او جدا شید اغوینا وزید سملاستو کی کور نموزا زید سملاستو کی جدا شید حدیث درنی خزی تا احساس کی چو خز اسمک خزی اگر تا پورا دا کور نموزی ماغا اگر خپل چلو نبا کی کچی درن خزی مؤمنی او اینی جنما خاون خپل شوید تولائی کرن جدا شوید ابرا واپش خب بیام رو واپس نشوید